așa. Îmi dau demra un fiorușu. S-am gătat să te-o apere. Mă fidel că eu șaierul. După cea bandi mă iei, o așna e bie wapau. O să gafu de Ioanere, cercătă că să-i bănați fi. Părigunul pe garbuchii. Și tu mi-u vine janana, nu ramânda băcne mala. Mă băcul pe doară mahti, mă băzan să rălajo. Zăbăsta de fană pasăm, eu tărăptă bărăvanșă. Tu vă cegă pe janana. Tu mă-n pat cu da sinevi, zăbă mah dar vară. Și tu suchi de camzai, ta bănă pe janam iară. Livăni via suc să pe jan iară. Der khara binara dati ani takriban rem ron ki rem jodai sano rem jodai kem da waqt shuru nan alan ki kem da der shuru shwe le der ron da us dem ron shuru sho da bam khair ul mena mete dem ron mete ab inshallah re khista me chuno shuru ki ki bost ba ja ki ma shte up mena ki me shuru de na ben de inshallah pura pura upload kau ko yo round bal round bas نو دویم راوند شروع شد به مخیل وطن خیلی گیدری دیده مینه با پدومبنی راوند که او دویم راوند دیده مینه غیر دومبنی گذار دیده گذار به مخیل وطن مرگره به خپل دومبنی گذار که دو دویم راوند دیگه مده داره نخیه بیشتیره می نه غل گلدار بخپل دویم گذار کی دویم راوند دوم بنای جوړای دویم گذار نخه خط وخه دویم راوند بخپل دویم گذار کی دوم بنای نه خیره غسته لا ګولې ده بم خیره غاړي ملګری او نخه خط تا باز په دویم راوند پر دوم بنای گذار کی اړه راخستانه خای وشتيرا په مخین غړې ملګری بخپل لومبني غوړ کې دوی مراون اړه راخستانه خای لا ګولیلا عباس بخپل دوی مغوړ کې دوی مراون ډیر مخې ډیر راخستانه خای لا ګولې وا او ماشاالله راخستانه خای دوی مم لا ګولیلا عباس درې نه خېو لا ګولې په مخین غړې ملګری دوی مغوړ د درې نه خې ډیر راخستانه لا ګولې دي سالور مانا خیمه لا ګول خپل ته میډل ملاویږي سالور کی سالور نه خو وشتي ماشاالله ورته وای بیا نه شموزون راغله له او دې کس سالور کی سالور نه خو وشتي په دلا کپ ورکای د سالور کی سالور نه خو وشتي ملګری د بام خیر وغاړي کاشه بخپل غزار کې د دویم راوند دوی می جوړې ډوم باندې غزار بکای منی راوند کې لري خسته دونه ټکای وشتري ټکای ټکای لګیدلې وخه کس تلوار کړو خو ټکای لګیدلې ده نه نه غاړه کاشه خپل درې نه درې ټکای وشتي ما مخینو غاړه باندې خپل غزار کې ډوم باندې غزار د دویم راوند کې اور را خانه خیلا ګولیلا کواړه کې کاشي مخبل سلورم غزار کوي درې ټکای لري خسته لګولې دي او نه ښه ټکای خطه ما مخې دوه غاله ماګره مخبل غزار کوي د دوی مرون اور را خسته ټکای لا ګولې ده د بم خیرو 13 او د مینې 10 امتیاز زنه بخپل غزار کوي دوی مرون غزار دي ډومبانی او ډیر مده دا ټکای وشتي را ماشاالله ما مخې دوه غاړې ملګری غزار دي خپل نومانی غزار وکي
نه دویم راوند او ټکا یې خطه امتیاز لاله خپل دویم غزار کوي د دویم راوند خپل دویم غزار وکړي د دویم راوند نوم باندې ټکا یې لګولې ده دوی ما ټکه امره راخسته وښته دا چنه ګل خان غزار کوي یې ترونو تکړه مخه مار دی خپل سور یار شابه هټه ټچ کړی را او دې سره مې چې کم دنو د مینه او د مام خیر جو کم میچو هغه با مخیلو غټه ښا